Bibi, ci tanto fatto la tipo dei nari per gli anni, mi sono male a ogni puta già. Io vaggi, da un momento ho fatto l'ora, così che l'Italia ha usato la nuvera da plani di padicola per la perraglia. Ma che la bibi, ma c'è la sua pancola, da un suo gentile. Io vaggi, ma c'è la sua gentile anche più di tutti i veri. Ma se io vaggi da si cara lunga cara, ci ha scontato per essere in buca. Io ho detto una serie di film, no? Non ho fatto un balance, non ho fatto un balance. Non ho fatto un film di bambuzzi, sì? Oh no! Avasco! Tata avasco, tata! Non avevi tata avasco! Tata, qui tata, guarda! La bimbi vuole un miliardo! Guarda, sciabata! Ti viene ما تسموه يا خا او خير دي بيبيتهم سوايا او نو او بابا استاذ لاسي تختيدري بي او كان بابا اوي بديبا لي فيليان دي جندي جال غير شوي لخولي خمال جردة تلي بي ايه زيوم كنا يبديه خشاليكي خير كرا نار شوي لار كرا دي بوزا ما خبري خوكا وكنا مولي بوزي سما سوي خبري كما نتوقع سينغ خبري كي كنا شرميك ما زجی زوخا رازا اگه پرون دیم را والا او اگه بیت پم را والا رازا رازا لاس را که اوری گوری گا لاس دمینی را کرا نتول دنیا ای را که ترنانانانان اچی جو رازا دست ما تا گوری او یاریگی تا تا سنوی ممارا نه یاریگم نه او که نه دل تو دریگا ها Ana, kya bakina chen chekela? Em cher tane. Skar kara sama. Ada kina kya bakina? Ale rokh je rokh je. Naba, alza alza. دا خیر دی زیر پس و پیاده لال شو منگا الو بیا پیر آقلی او نو الو به همسه پیر آلی لو نه پر نوی پیریان رازی دو سوی او شیط او خوشی الو وای پیریان الو نوی لارا ای بسر آسا مخا بیا این بیخ بونیه دو باسا بیا این مزدوری میم لارا او تیره میم پاکی والی مخوری بیا این طول رز بمیت خرابی Утрега! Э, утрега нави! Э! Утрега кана! Утрега кана нави! Утрега! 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 Э! Утрега! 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 ای تو خودی خاطر رو که بس کرو رم بشر بابا دیر دیو شرمونه با یالله خو نه ما تو خود سمو آیا کنونه سیجا مرگر مینی نه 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 نشا ناوی می ناوی او که نه اچی پا سر در زورو که مرا که یالله خو بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله ای لار کردی بوزم نه پلار کردی بوزم نه؟ نه گوره سودا سم را آغشتی دی ها؟ زجی زور آزا دقلن زی در آزا پلار کردی بوزم رازا رازا
یا پاس را پاس تو خو زما ملګری کنه ها او کنه ما ته سمو وایه ها زه خو ستا ډیر خیال ساتم هسې بې سره پسې شوې راځه شاته ته شاته او کنه زه دې خاور یم ها ته مې خاور نه او کنه ته خو راځه الو السلام علیکم رور سنگ هی اغه زوم دې درغله کنه زما غزوی نو اغه لور باندې بیا پر یان اغه کور کې هر روز د غوبلې کنه زغه ته چې ته غون ته کې پیر ته حیات چې وي هشته پیر دې دلته یو دم باندې حل کړه پر یان پاسې او بس ته پیر ته حیسې دا زسې شې السلام علیکم همشیر علی تا خو کار ټول کړی دی کنه چې سمې درته ویلې دي آ وو کیسه ویم برابر کړی دا وې یعنی میشه خبر به مو سره کړی دا ویم دا ډېر غټ کار کړی دی ها هغه وی بو سره رسی تو تی ګل دی پدې نه بیگم دې زوم ته څه ولې کې ویم زوم سره دما سي دښمنی نشته السلام علیکم وعلیکم السلام دا چا سره دښمنی نشته سلام خو چې خبره کوله په خیر بچی څنګه راځی دي او کاکا څنګه تي پرې دې خیر دې څنګه هم څه تکلیف خو درته نو نه کینه ډیر نه وخت کړی نو ورته تکلیف خبره کې کې دې وا کنه تکلیف دا قوت نه په چین چې کې په کوسه راغلی و دا څه وې دې مخ کې منډي والے او ما ورپسې ها سبو وایو مرا بس گزارا ما سره کوا پیر سره می خبره کړل به تاسو څنګه دې پاک خیر کی ها دا چیو تاسو له غوا را شه یو ها خیر خو دې کرا خیر چې نیاز دې لور ته تاسو وینل خو مارس کو له لا تر دې چې نه کنه بالغ ته بالغ ته ملنه کنه په دې خو خیر دې کنه ورا خو چې نجی شه ورا ته چې سپکیږي سمړه وسته اے لالا اته ټکړی دي بس صرف تاسو انتظار ها ملوری ہاں شما درته سیمیلی پاره خو دی عمل کړی دی کنه آ واو دا جی څه تکلیف خو درته نشتا نه نه هیڅ تکلیف هم نشتا بس ځان باندې غوټه راولم کنه دا جی او مشکور کړ ټول مات او درو سره پورې ملاقات هم نه وکړ بس وې بس کار دې پوښتې ما چې زه درته سوي ماغه کا واه ها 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 او شا اوس پس کو پیر بابا سره خبره کړې ویم پیر سره مې خبره کړې را کنه او هغه به پخپل پی کې بیان وره حزر زر زر چې بس وره حزر وې بچی سره خبرې کړې لاړې بیچر تلار یارا اوس پراشی کنا لک شاتا بارو کا دا غلی یاد کینا بابا نیم تو تی ګول راځي چل دی کنا چې بی بی وخت رین کړو ویرا انګور می چرتا مولا را بوزا ی دمګری لا بوزا نو دل ته یو پیر دړې رسیدې دی هغه دی بوزو یارا مې مې په خوده بشو پتا بشو زه دې پیر دې لاړو چې دې لا پیریان پاس یو کنه زم بی بی دا پیسې نه شي درکړې دې کو نا زم پیسې ولا څه پیغام شو او چې راځو به نو پچې چې دې پیریان راغلی او څه ته ویمنو دې خ پیر ته دې وې پیسې دې سیوا دې یره دې پیس په ولا ورکو یره سیوا به ورکو ها زم چیر وټه به کو بیا بازار ما چیر وټه مکه وته نا زه تر مرې مرې ما او کدی له شربت مربت کوي نو کوي ولا خیر دې نه بابا زه شربت مربت نه سم ځای چی جوړه یا نه وخت کیږي او ورمم دا زه چی زو وخت بابا بیا ټیم نه ور کوم دا ډیر او لږ پیدا لږ مزل دې یاد ور دو زه چی جوړه زه راځه ها دادا چې نه بیا په درته کوټه راشي دادا خو دې خیر کیلو ایو دې ما کر دادا دا څنګه چې دا خو ځنګل دی دا پیر را نه شي کنه وین دې ته نږدې نه استي خو دې پاک په خیر کې ډیر رسیدلې پیر دی ښا هم دل تا کې نه استي هوې په دې مواله باندې کار کوي چې څه لیک سیوا دی پک زرو په خدي پیسې به برابر راغشي وي قیامت پر راشي او په دې باندې بیا غوټه را نه شي دا چې پیر ته به ها او کنه سکر دادا هم دا څه کار دی کنه پیسو نه نه رګم څه دې وای دا پیریان در راځو کنه زم بیا به پینر راځو په دې باندې څه خوراک مراد کې کنه نور دراله کمزورې کړې دا وای ماشاءالله څه خوراک نکوم او دې له بی بی نه ولا پټ په پتون راو دي بدر راځه راځه نو وخت دی هغه باقي کوم څه دلته کمزورې پیریان ختم کړه او څه شابه څه څه وخت دې راځي صبر صبر یا الله دې غیبانی دا پیریان تاسو ان شاء الله دې پیر سره وکړ شي
دیده آجی سوار شا خواه بای ودره گا آو او کسان مال را لیه گا خواهی او نو خواسی من پر سپی گونو آو او گرانی دا خواه واسه شا بلده سا سی حق الله حق سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم آجی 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 پازے وی پھر سے پازے درازے اے کنا سکتا جاتا ہے اے مو ورد تے کنا اے مو ورد تے کنا رادا مو ورد کی ورد سلام علیکم پھر سے وعلیکم سلام سلام علیکم پھر سے رازے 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 جی گودا پھر سے وعلیکم سلام پھر بابا سلام علیکم وعلیکم سلام گونا پھر سے بو دل اکارو کا اور دیس تک پازار دے کور سے خب دې مواره ولا کاغذ تا دې ستې په دې سره د کړې دي دا راته وای ځوانه د ته سم مسله ده ویم پیریان تر راځي پیریان پیریان تر راځي دا زما په دې نوی پیریان راځي پیر بابا ها دا راته وای بچي د سونه وخت نه پدې دا پیریان راځي بس دا وای د سونه وخت دی یا مودې خورې راو چې پیریان تر راځي او وادي اوس شوي دی دوه مې چې پیر ته بيګي دوه مې ته ځنه او دې دوه مې ته بيګي جم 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 فريده گل جم شير سيبا ما ليكو فتا بان امپيريان راغلي ما لا راغلي خاموش كينا پير بابا داسي كار كلا پيسي چي سورا غوري تر بكما او چي لا پيريان تي پاس ياو كنا اجي سي مكلير خبر مكا وها اخو شا ها پير سي قاريگي پيريان بچي دل پزمو اوري پاسو بس دم تي ورا چو او نو دم تي دل زو ساچوما خوزوانا دما فیسکوره دې زیات شي واده پیرسه بو ما وته ویلې دي نه چې دا ګیرم دې ما باندې کینې دي او دا پیرسه په سورا به غم شه خو او کنه شابه خورې څه دا ګرا مخته شه ها ته نو دا ځانې نو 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 چم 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 پری نه ګل چم باندې وخیرانه مخه نور مې لړې نیاز بینا ځوان نه تا زما خپل پاربولا دا خو واده ته پاتې کنا بچه تاسو باندې یاري ځوان ما ته خپل دې تیر ته مې پیر یان ساري مریدا الا مریدا مریدا د تراشا مریدا د تراشا دې ته مرید ته ورواله وا ورشا هغه دراس کې صح پروت دی ورواله ورشا ځوانا پیر بابا پیر یان خو به دې پاتې کړه پیر یان به کې سلام نه راځي اے ځوانا وی ویلې نامت پراشي او پیر یان بارا نه شي ها پیر بابا سکیل دا وایي دا صح مال دا صح والا دا بولې پینځته مو په یو ګیلا صبح کې وای ها پینځته مو په یو ګیلا صبح کې یو ګیلا صبح ته یو ګیلا سره په لاسو ګیلا سره مې ورکوم خو زه هم جیب ته راځم جیب ته زه خوشاله شم پیرا پاک زه نو په پیښلم نه نه ګزارو کا هله ګزارو ته چیرته وګا سره کمزور دی غریب دی پیر سه بو بس دا سلور در روپې دي کنه او بس په دې باندې خوشاله شه ها داوله نور به کنا راکی نور نشته د پدې خوشاله کنا نجدي خو خیر دی زا او بس دا تعویز نه دی تعویز که سخت دی سخت دی سخت دی ما تعویز نه دی ځانې بس ټیک شو زا زه چې زو زه په کوم دفتر په ټول مارکه پیریان نه راځي زه دا خیره بس او کنه که تاسو خپل خبرې کنه زه شابه زه دور که ساده روان دي نه پیر سي باندې تور بوره کې خدا مخ کې دیوانو سیدل او که شابه زا ازه شیرانی په دې صاحب کتاب و سره خو بیا در نه شي زا دې بو بدر ګرا کاوه مارا کاسته دې سم خپل ګرځي یا هغه مالا بدر ګرا کاوه خپل ترا کې شابه اے دا درای مری راغوند او زه چې غیا ده نو په پیښو کار دی پیښو ما ایسا څنګه زم هر روښه هغه ما له وی زه درای راغوند دي چې زورا ده تاسو بل په دغه کې برکت کوم راځه ها خو مه لګیا دا کار کوي او وسنه چې دې له دارا شي چې هغه پیر سره هم ته پیری لاړو ورې به یو چل به سره کو ها چې کار را باندې نکړي واو یا خو هغه سکه هنګورې نه پرسکې مو به کړې
چې ووره شي زخره چې الله ته ټیک کړی هغه پیر سره ورشي او دوه جامه بار پراته دي هغه راوړه چې کېږي پکې شابه هسته دا نه پلرم ما ته چې جامه نه راکا نه وچی نه ګره یہ بچی بس کا میرا کمزور انہوں نے نشم کرے گی یہ بچی دونوں ظلم مکو بس کا بس हाँ दिल तबाह ना पड़ेगी रूद का अच्छा है दे ताकि हम कर शाओ ओह शिट ओह शिट ओह اثرات شروع آسم آئے